مونږ د حضرت مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه روح مبارک ته پیغام لیږل غواړو چې دا استاد بچی به د ختم نبوت قانون په پاکستان کې تنها نه پرېږدي. مونږ به په خپل خلو تحفظ کو او کو ضرورت د وینو پیښ شو ان شاء الله ثم ان شاء الله مونږ به خپل وینې ورکو، خو مونږ به د ختم نبوت د قانون تحفظ کو. خون دل دے کر نکھاریں گے رخے برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کائی ہے. مونگا عہد کو دے اللہ رب العالمین سرا، مونگا بیعت کو دے خپل علماء کرام سرا، مونگا دے دوی سرا بیعت کو دے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت سرا، مونگا بیعت کو دے جمعیت علماء اسلام سرا. آغا جمعیت علماء اسلام دے کم جمعیت علماء دے وجنا چپا پاکستان کے قادیانے پٹ مخ گرزی گی، دے کم جمعیت علماء دے وجنا چپا پاکستان کے دا قادیانی پا تندی باندی دا اقلیتو تاپا مہر لگے دلے دے، دا کم جنیت علماء دا وجنا چنن 21 کروڑ پاکستانیان پا نادرا کے فارم ڈکی او شناختی کارڈ جوڑائی، کو دے پوئی گی او کو نہ پوئی گی، یا با دستخط کی او یا با پا حقی باندی گتا لگی، دے کو اللہ لپا روز محشر حاضری گی او دا پا عمر کی یو پیر پا ختم نبوت دستخط کرے وی یا پا گتا لگو لی وی. دا دا جنیت علماء پارلیمانی کردار دے، دا زما ما دے سیاست دے دے آگے سمرہ دا، ما دے سوک پا دے صف کی نہ تقسیم ہوئی چی دے دیو بن بچے با سیاسی او غیر سیاسی. یاد ساتے چی دے چاپسن دے حدیث کی حضرت حسین احمد مدنی موجود دے، چی دے چاپسن دے حدیث کی شیخ الہن مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ موجود دے. آگے عالم تا خپل زان غیر سیاسی ویلو حق نہ دے حاصل، یادے دے خپل سند حدیث نہ حضرت مدنی مٹاؤ کی، یادے دے خپل سند حدیث نہ شیخ الحدیث حسن جان مٹاؤ کی، دخپل سند حدیث نہ مولانا عبدالحق دتن مٹاؤ کی، دخپل سند حدیث نہ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ دتن مٹاؤ کی. آگے نورست دی بیا زانت سیاسی وائی، دا زما دا صف ملگرے نہ دے، دا جمعیت علماء اسلام کارکن، دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کارکن، دا ختم نبوت زندہ باد نارا لگون کے کارکن، دا بدخپلو اکابرینو پا صف کے تا دم مرگ ولاڑوی انشاءاللہ. اللہ العظیم.